السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرين الكرام، تاستا بیا یو خوش خبری د جامعة الفرقان تاکال بالا اجی خیلنا اعلانو دا الله فضل و احسان سرا زمان دا اسلاف و صحابه کرام تابعین تب تابعین عزام او دا دین دا غط و مشرانو دا یو معمول راغلے چه دی شعبان رمضان المبارک کی دا قرآن کریم سرا دا خپل زندگی تیرا ولو کوشش غی کرے ناغی پیش نظر و زمانگا هم مخیرہ سے دور تفسیر احتمام بھی دیز اللہ منگا یو بل پیکج اعلان تا استکو چا غدا چه خواتین طالبات دا جامعات وی سکولون وی یونوستو وی دی بہترین موقع کی که قرآن کریم تلفظ سی کولغواڑی که داغی صحیحہ مختصر حفظ کولغواڑی او که تجوید علم حاصل ولغواڑی اغیل پارا دا جامعة الفرقان طرفنا دا یو خوش خبری دا چه انشاءاللہ زر تر زر تاسو رابطو کئی پا دی نمبر بانی 03914-077 او خپل انٹری داخل او کئی رہائش انتظام با ہم انشاءاللہ وی او ان قریب روزو کی منگا دا دغی کلاس شروع کو پا دی کلاس کی با یو خصوصیت دا وی انشاءاللہ عملی دا تجوید تطبیق بای زناناو تا چی اغا با دا جامعة الفرقان مشرا استازا ام عبداللہ زماکور والا آغی با انشاءاللہ دا دی تردریسی فرائز خدمت سر انجامی او اصول سلاسا دا محمد ابن عبدالوحاب رحمه اللہ دا آغی درس با هم پا کیوی او تحفت الاطفال دا تجوید کتاب دا با هم پا یاد بانی پا طالباتو بانی یاد والکیگی او ورسرا عملی تطبیق دا قرآن کریم دا قرآن کریم دا الفاظ و دننا دا با هم پا کیگی انشاءاللہ نو تاسو تا دا دی زرین موقعنا دا فائده خستلو لپارا دا اعلان وکڑی شو زر تر زرا خپل خوین دی لونا یا خپل بی بیانی دی عظیم خیر کی شریکول لپارا انٹری کئی او انشاءاللہ دا با دا دغی شعبان او آخرو کمنگا شروع کو او در رمضان المبارک پمیش کی بمدہ سلسلے چلی گی کم او طالباتو چپدی کی شرکتو کو آگی تبا سند ہم فراہم کی گی ورسر بس حصہ دا تفسیر ہم پڑھاوی گی انشاءاللہ تعال نو تاسو طول لدی بہترین مقینہ فائدہ واخلی والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو دعاگانو کی منگ مہی روی پخپلنی کو دعاگانو کی منگا زمان جامعہ یاد اللہ روی